بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. کتونکو زم بلال حمزه او تاسو ګورئ جرار ټیکنیکل چینل. کتونکو دا ویډیو د یوټیوب په باره کې دا زما داسې د یوټیوب په باره کې د سیټینګ ویډیوګانې اپلوډ کړي دي، خو بیا هم زیاتره ملګري د دې د وجې نه ګوري چې د ویو بس یې واشي او د واچ ټایم بس یې واشي. نو مینوالو هغه خبره به سیټ تکو، خو نن به زه تاسو ته دا طریقه پکې ښایم چې تاسو به فیسبوک ته ویډیو څنګه شیر کوئ. لکه تاسو کله یوټیوب ته فیسبوک ته ویډیو شیر کې هغه دې حالات کې شو شي، دی خو تاسو ګورئ دې حالات کې شو شي بره لینک لیکلی شي وړکې شانتې هغې تصویر وي او دې خوا ورسره هغې نوم وي، خو نه تاسو به دې طریقې سره څنګه شیر کوئ. ډېر زبردست طریقه ده. دې خو ته ګورئ د هغې تمنیل پوره شو کیږي، د هغې باندې د ویډیو نښه جوړه شوي، لاندې د هغې نوم لیکلی شوي، لایکس کمنټس هر څوک کولی شي. نو مینوالو چېرته مزه موږ سره اوسئ او انشاءالله د دې چل وارتا په 2 منټو کې دننه ښایم. ښه جي ګرانو کتونکو، تاسو به خپل یوټیوب چینل دا تاسو په موبایل باندې هم کولی شئ او په پی سی لیپټاپ وغیره باندې دا تاسو هم کولی شئ. اوس تاسو ته یو نوی ویډیو راخلم، مثلا دا ویډیو ما راواغېسته، د دې لینک به تاسو کاپي کې کنټرول سی. چې لینک تاسو کله کاپي کو، ما دا لینک کاپي کو، زه به دې نه واپس بیک شم، ویډیو به بنده کړم. نو دې ځای کې 2 قسمه سره دا تاسو سینډ کولی شئ. که چېرې تاسو وایئ چې موږ ویب سایټ ته لاړ شو، د ویب سایټ نه چې دی نو دا ویډیو موږ شیر کو، نو هغه هم ډېره اسانه طریقه ده. او که دغه نه وي نو تاسو دلته کې یو پیره شیر کې او هغه لینک بیا تاسو ایډیټ کولی هم شئ. ګورئ ورته دې ځای کې ویب سایټ دی. په ګوګل باندې ډېر زیات داسې ویب سایټ شته دی چې دغه لینک تاسو لا غټ تمنیل ته اړئ، خو زه چې کوم استعمالوم نو هغه دی weite 2 او بیا اف بی. ټیک شو، ډېر اسان لینک، ډېر اسان د هغې نوم دی. د خو ګوره بره ما سره په ټاپ راغ weite2fb.com. په دې باندې تاسو کله کلیک کړئ تاسو ته به دغه رنګې کولو شي. په دې ځای کې و چې پیسټ یور یوټیوب لینک، تاسو د یوټیوب والا لینک پیسټ کړئ. ټیک شو، هغه لینک ما پیسټ کو. لږ شانتې انتظار نه بعد چې کوم دی نو دی و چې د دې تمنیل دا دی او دا دغه شانتې په فیسبوک کې به داسې شو کېږي او که تاسو غواړئ نو داسې هم شو کېږي آفټر که نه. نو تاسو به دلته کریټ لینک باندې کلیک کړئ، نو دې ته به تاسو لپاره یو لینک جنریټ کړي. زیاتر یوټیوب باندې ویډیوګانې جوړوي یوټیوبر دی، خو د دې ورته معلومات نشته. نو انشاءالله دا زده کړه به هم اوس وکړي. کاپي مې کو دا لینک او دا به بیا زه فیسبوک ته لاړ شم او هلته به پیسټ کړم. ټیک شو، دلته کې به پیسټ کړم. اوس به تاسو خپله مخامخ ګورئ چې هم هغه ویډیو ده او کوم څنګه راغلی دی، خو تاسو ګورئ. ټیک شو، دې نه تاسو دا لینک روان کې او دا ډایرکټ شیر کې، نو بالکل دا تاسو داسې هم کولی شئ. نو ډېره اسانه طریقه وه، ډېره اسانه طریقه چې دغه هم تاسو زده کړه. او دې ځای نه که تاسو پلی کوئ نو دا به تاسو ته په فیسبوک کې هم پلی کېږي او ورسره دا تاسو په یوټیوب کې هم پلی کولی شئ. نو دغه شان دی که تاسو نور ویب سایټ ګورئ، نو نور ویب سایټ هم شته دي. ګورئ دې نه بیک شمه، دې ځای کې دې خو ګوره دا پکې بل ویب سایټ دی. ډېر زیات ویب سایټ دغه شانتې موجود دی په ګوګل باندې. نو مینوالو امید لرم چې دا ویډیو بس تاسو خوښه شوي. دا د څه په باره کې ده، د یوټیوب په باره کې ده. که چا هم چینل وي د یوټیوب وغیره د هر څه مطلب ما دا دی، که د نعتونو چینل وي، که ټیکنیکل چینل وي، تاسو دا طریقه کولی شئ او خپل ویو او خپل سبسکرایبر د فیسبوک د طرف نه هم سیوا کولی شئ. ګورئ کله چې داسې لینک کې نو پایې باندې څوک نه کلیک کوي او نه ورته پته لګي چې دې ویډیو کې څه دي. دې خو ته ګورئ دا لینک که تاسو ته راشي نو دې پته ورته نه لګي او دا لینک چې کوم دی نو مطلب دی دا تمنیل ښه برابر ښکاري چې نعت ریکارډینګ مکمل درس او دې کې ورته پته نه لګي چې دا څه دي او څه نه دي. نو د روان ویډیو پر مالي جت راکړئ. د الله پامان.